يا لكا او كيس تلكا الو خدي كورت وردنا شيو خونا بي كيس شو كليك يا ورزما شا صوار طوي ما كيس شو فقر غير غدي ازي بمندا مندرا رواني وڑا خبر خونی کنا کلیکی او بل کیس شو سو چلو شو فیزان نہ دے آو امیر سے عبد اللہ ماسے کو کو تو ورن ہو تو ماسے کو رو تو ول تنا الگا دا دے کڑے کو خبر مال رو کا آو کنا سزا ورزم زما لکار دے بیارو سو گپ لگا صحیح صحیح ورشا دی فیزان منی زما مخ کی زینا شکو جی دے بدا کیس کے ور گزو میر تویم خا اورے گا میرا خبر خونی وقتی او کیسو شو اصلو بشوی دا ولی تحت پتنش جزو نه کنا ما دا فس پتنش دا کلی خبر دیار وقتی دا غلط ناستو ما فیزانی چا کور رو دا خا او سال پاس طول مالت والا گرزی خا یک زما پا دبانی مخ که نمشکو چی دی بدا لو بکی خدا سی زان ورزم خا زان لای ملشا سنگ چل دے ممتاز شاہ خبر خونی یلتے او کیسو شو کنا سو چلو شو بیا پیزانا کوکتا وغلے او او گیر کو خا نوی پی فیار کڑے دے پولیس والا روان دی اس پی بوزی زخرا منا پا دبان زنگ دا بلکل یکینو او خرج پولیس والے بوزی جیل گیر ماشی ماشی اکری کنا دی گرمائی کے بس خدا چی بوزی اللہ دیر زیادو گیا ما دانه می سموسی ما موسم راوش ده ده بخورو چو ورزو ده تا ویم ایر چه ده تا کسی پتشتا کنا حد ده تا پوست کو منو درویش خان خبر خونی کلی که کیس شویده کنا اغا شیخ فیزانه نده آغا یو کور تا ورغلی او ای پی رپورٹ کړ دوی مرز جیل کې پروت دی نه زه خپل سبل سر ما کسان بل سبل سی او د کلی تختیدلې دوی مرز ده نه ما دا سوي او کنه هغه وسر دښمنی په لید هغه د یې تختیدلې نه ما ماته خو یا کور تا ورغلی او ای پی کیس کړ دوی مرز ده وای ما کور ولا په دښمنی وسر تختیدلې څه کیس کړ او چار سی کړو تختیدلې ده دا سوي زه ورځم زه صحیح معلومات کوم صحیح ده کلی تختیدلې ها او کنه صحیح زه معلومات کوم صحیح ده لا په امان یاره نسیرا خبر خونی کنه یار اخا شیخ فیزانی چې کم دین او ډیر وخت شو نخکاری یرا تو پین یغه او تیړه دې شوی نو دی کلی هغه باغونو کې دې کپی دې شوی ایک لګی دې چا وشتې او مړ دې نه مړ دز هو دز نه تقریبا اپ تاسو چې خبر شې مچا په جیل کې دې نه جیل کې نه هغه چا وشتې مړ دې او هړې دې وران غره دو غلطو نو ما ته خو چا دغه شان اوس خبر شوم چې راغه اپ تاسو چې جیل کې دې ما هم ډیر وخت شوم نه دې کتلې تو پین یړې وران سړې لکانو خبر خونی ہے ولی لکا اکلی کی جی کیس شیو وقتی خبر شو چاویشتے نہ مڑا ما تو وقتی پتہ لگی بے مد دے مرز جیل کی پروت دیا کم زی کی جی کیس ہو گئے پی فیار کٹ کرے جیل کی دے تا سوی یا لگا بتاو بن چل شبے ظالمانو چے خبر دا پتہ نہیں نو سی افغان ما پلا ہوئے تولے پکار دی چی او خبر نه خبر شه لاړ شه غي معلوماتو کوي چا غر خبر اشتا ک نشتا په خپل سترو ته غتلی ک نی کتلی اوس پته لګی چې اصل کیسه کار دی او تام خبر ډډورا کړی بلم کړی دا توله داسې نی په کار او بل خبره مې خبر دا چې موږ په هغه پس لګیو دا موږ دا غیبت کو اغله موږ نیکانه ورکو خپل نیکانه موږ ختمو اغله ورکو او دا غناونه ځان ته راړو ور داسې موږ نی په کار او بل خبر نن سبا سوشل میډیا دور دی خبر باغ شانتی وینا او سوشل میڈیا کی وجہ سے فرقی ان لا پکاز جی پہلا غی معلومات کو اینا پس دا خبر خورو ها داسی سم دی شی وی پر خو سی یا خو بے ما تا دوے جی تا تا سنگ پتہ لگے شی دی فیزانی دا کیس نے کڑے یارا ز پ موقع موجود ہم کنا ما او قتل جی دا کو نہ روت خالق خبر تا ٹول کلی کی خورا کڑی وا او اصل کی خبر دادا ما دا پتہ نہ وا
ادری میش تو شوی چوا بڑا کینو کر دے او میٹر ریڈر دے مل تے میٹر لرا غلو ستا در سم Ha ha ha!